سلام، اوس هم د یوې بجې خبرونه. د کندوز د دشچارچي ولسوالۍ پر پوسوري طالبان په برید کې 6 پولیس ووژل شول. د دغه ولایت امنیتي مسؤلین وایي په دې پیښه کې چې تېره شپه ترسره شوي 10 نور دولتي منصوبین هم ټپیان شوي دي. د سرچینې په وینا په ټپیانو کې د یادې ولسوالۍ ولسوال او د امنیت مدیر هم شامل دي. په غزني کې د یوې نښتې له امله د سیمه ییزې اردو 6 سرتیري ووژل شول. د غزني د والي ویاند وایي په دغه پیښه کې چې تېره شپه د قره باغ ولسوالۍ په خونیانو سیمه کې ترسره شوې 3 سیمه ییز پولیس هم ټپیان شوي دي. د نوموړي په وینا په دې لړ کې طالبانو ته هم مرګ ژوبله اوښتې، خو کره شمېره یې لا تر اوسه روښانه نه ده. د سالنګونو لویه لاره د تېرې شپې د ورښتونو او سیلابونو له امله د ټرافیک پر مخ تړل شوې ده. د سالنګونو د ساتنې او څارنې مسؤلین وایي دغه لاره په سویلي سالنګ کې بنده شوې او دمګړی د یادې ادارې کارکوونکي هڅې کوي څو دغه لاره ټرافیک پر مخ بیرته پرانیزي. له دې سره سم ویل کېږي په دې لړ کې تر اوسه یوه کس خپل ژوند له لاسه ورکړی او 2 نور ټپیان دي. د لغمان د الیشنګ ولسوالۍ په شمسه خیلو سیمه کې پر یوه کور د یوه توغندي د لګېدو له امله د یوې کورنۍ 15 غړي ووژل شول او 6 نور یې ټپیان دي. د دغه ولایت د والي ویاند وایي دغه توغندی تېر ماښام نږدې 2 بجې د طالبانو لوري توغول شوی، خو طالبانو لا تر اوسه پر اړه څه نه دي ویلي. د نوموړي په وینا په وژل شویو کسانو کې یوه مور او 3 ماشومان هم شامل دي. د فراه په انارداري ولسوالۍ کې د یوې چاودنې له امله 8 کسان ووژل شول. د دغه ولایت د امنیه قمندانۍ ویاند وایي دغه پیښه تېر مازدیګر د یادې ولسوالۍ د لارې په اوږدو کې هغه مهال رامنځته شوه چې د یادو کسانو موټر په یوه ځای پر ځای شوي ماین ور برابر شو. د نوموړي په وینا په وژل شویو کسانو کې 6 تنه د انارداري ولسوالۍ د امنیه قمندان د کورنۍ غړي او 2 نورې پولیسان دي. او عامې روغتیا وزارت وایي د هیواد په سویل کې د پولیو یا ګوزڼ 2 نورې مثبت پیښې تېره ورځ ثبت شوې. د دغه وزارت د خبرپاڼې له مخې په دغو 2 پیښو کې یو 2.5 کلن ماشوم په ټرینکوټ ښار او یو 6 میاشتنی ماشوم په چورې ولسوالۍ کې له پولیو واکسینه د محرومېدو له امله فلج شوي دي. په دې 2 پیښو سره د پولیو د مثبت پیښو شمېر په روان زېږدیز کال کې په هیواد کې 15 پیښو ته ورسېده چې 7 پیښې یې په ارزګان، 5 یې په هلمند، 2 یې په کندهار او 1 پیښه یې په کونړ کې ثبت شوي چې دغه سیمې د امنیتي ننګونو له امله د تېر 1.5 کال راهیسې د پولیو له واکسینه بې برخې پاتې شوي دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.